د خوندورو شعرونو نه پس خو زما څه شعرونه وي او څه به ملګري بې خوښ کي خو بیا هم صحیح شو آواز را وباسم نه ټیسټ صحیح دی ښه د نن نه پس په نوې چاره کوم ستا په کافر زړه کې بلاره کوم د نن نه پس په نوې چاره کوم ستا په کافر زړه کې بلاره کوم چا څوک وجلی و ګنای سوا نوره قصه درته په لاره کوم د پښتنو په درد چې چا جړلی زه اعتماد پې ټک ته واره کوم پتا مین څه شوم نیازکه یاره یوه خبره څو څو واره کوم یو دوه شعره نور چې څوک دي زما د زړه لپاره تیر شي څوک دي زما د زړه لپاره تیر شي هغه سړی دی په دې لاره تیر شي زه په تېر عمر پسې نه جاړم زما دې دا ژوند په قلاره تیر شي مننه څوک دي زما د زړه لپاره تیر شي هغه سړی دی په دې لاره تیر شي زه په تېر عمر پسې نه جاړم زما دې دا ژوند په قلاره تیر شي زه په خپل شته کور کې بې کوره یم مطلب مې دا دی چې بې موره یم زه په خپل شته کور کې بې کوره یم مطلب مې دا دی چې بې موره یم د هوس تند په ما مسړوه په ټوک ډوډۍ پسې سرتوره یم د هوس تنده په ما مسړوه په ټوک ډوډۍ پسې سرتوره یم زما د مرګ داوه په هیچ چا نه ده زه لګېدلې د خپل وروره یم زما د مرګ داوه په هیچ چا نه ده زه لګېدلې د خپل وروره یم په دې خبره زما پوخ یقین دی چې جیب مې تش دی نو بې زوره یم په دې خبره زما پوخ یقین دی چې جیب مې تش دی نو بې زوره یم بلا مو ده وشوه نیازکه یاره په یو سړي پسې بې سوره یم لنډ بهر وال دغه یو غزل دی ما ډېر ویلی دی خو مشرانو سره به شریک کوم او دا زما دپاره د اعزاز خبره ده څنګه چې زموږ ګران ملګري دغه ذکر وکړو چې دلته د پښتونخوا هغه نوموړي شاعران چې خلک پسې په میلیونو باندې سفرونه کوي او لاړ شي او د هغوی سره کښېني خو ښکلي سواد ته هغوی راځي او مونږ هم سواد ته او بیا د ګران او زموږ دغې ملګرو له بانه ګورو نو راشو نو دغه غزل به د خپلو مشرانو سره او ستاسو سره شریک کړمه چې څوک بېدمه بې مزې ځي څوک بېدمه بې مزې ځي چې پلار د میکدیزی سوک بيدما به مزيزي چې بلار د میکدیزی نوم د تلو په خلوان اخلي غني سامې در پسيزي نوم د تلو په خلوان اخلي غني سامې در پسيزي اول حق د خور ورکړي بیا په لور دي د کابيزي اول مننه اول حق د خور ورکړي بیا په لور دي د کابيزي تاسو زه پټک واولې زماخ په تر مارګلیزی تاسو زه پټک واولې زماخ په تر مارګلیزی.